د غم آثار په مخ نشته ګورې چرته کې ځي یو لوی هندو دی د لرګو په ټوپ قلا روده دی دیو که خوب وویني تنها نو دیو به څه وویني دیو که خوب وویني تنها نو دیو به څه وویني څوک په درشله د دربار څوک د مزار روده دی له درده مرمه خو ویهېږي نه سرکار روده دی بېغمه پروت دی هېڅ یې نشته په چا کار روده دی. السلام علیکم ګرانو کتونکو، مرکه کې بیا هرکلې سباون را سره ناست دی نو دنه څه مزیدار کلامونه تاسو سره ډالۍ کوو. السلام علیکم. وعلیکم سلام. ډېره زیاته مننه ستاسو ټولو. جی نو د خوږو کتونکو ته به څه ډالۍ کوئ؟ دغه غزل دی مینوال صاحب چې ورک دي شمه خیر دی چې مې ورک ایمان راوړی دی ورک دي شمه خیر دی چې مې ورک ایمان راوړی دی امن یو مسلک دی ما پې کلک ایمان راوړی دی ورک دي شمه خیر دی چې مې ورک ایمان راوړی دی امن یو مسلک دی ما پې کلک ایمان راوړی دی اسیر صاحب چا چې د امن بیرغونه پورته کړي دي چا چې د امن بیرغونه پورته کړي دي پټ پټ دغه ټولو په ټوپک ایمان راوړی دی چا چې د امن بیرغونه پورته کړي دي پټ پټ دغه ټولو په ټوپک ایمان راوړی دی او دلته کې دې خلکو ځکه تورې نیغې کړي دي دلته کې دې خلکو ځکه تورې نیغې کړي دي دلته یو جینۍ په یو هلک ایمان راوړی دی دلته کې دې خلکو ځکه تورې نیغې کړي دي دلته یو جینۍ په یو هلک ایمان راوړی دی دا خلک به څنګه د رڼا سره په لاره ځي دا خلک به څنګه د رڼا سره په لاره ځي دیو خو د تارکولو په سړک ایمان راوړی دی او دا شعر دی پکې شاعرانو ملګرو ته ډالۍ چې خلکو سرحدونه تر اسمانه رسولي دي دا کم چې په دې کابل او په دې ځایونو ډېر ایمان راوړي خلکو سرحدونه تر اسمانه رسولي دي موږ په کابل او پاټک ایمان راوړی دی خلکو سرحدونه تر اسمانه رسولي دي موږ په کابل او پاټک ایمان راوړی دی او مینوال صاحب دغه شعر د تاسو ته ډالۍ چې زه چې داسې ورک او بېدرکه یم زه چې داسې ورک او بېدرکه یم ما د چا د مینې په درک ایمان راوړی دی زه چې داسې ورک او بېدرکه یم ما د چا د مینې په درک ایمان راوړی دی شپه ورځ د حسن وظیفې او تذکرې کوي شپه ورځ د حسن وظیفې او تذکرې کوي وګوره تنها په کم مسلک ایمان راوړی دی او دوران ستون یم په روغه باندې کلک ولاړ یم دوران ستون یم په روغه باندې کلک ولاړ یم د خپل ضمیر په وړاندې شکر دی چابک ولاړ یم دوران ستون یم په روغه باندې کلک ولاړ یم د خپل ضمیر په وړاندې شکر دی چابک ولاړ یم او دا شعر پکې تاسو ته ډالۍ چې ستا د راتګ مې اورېدلی دي مجنون نه یم ستا د راتګ مې اورېدلی دي مجنون نه یم کلی دی غلی کېږم په سړک ولاړ یم ستا د راتګ مې اورېدلی دي مجنون نه یم کلی دی غلی کېږم په سړک ولاړ یم که څوک رښتیا غواړي چې امن په نړۍ کې راشي که څوک رښتیا غواړي چې امن په نړۍ کې راشي زه یې د هر اقدام په مرسته او کومک ولاړ یم دغه غزل دی بس بیا به بس کړو چې بېغمه پروت دی هېڅ یې نشته په چا کار روده دی بېغمه پروت دی هېڅ یې نشته په چا کار روده دی له درده مرمه خو ویښېږي نه سرکار روده دی او دیو د غم آثار په مخ نشته ګورې چرته کې ځي د غم آثار په مخ نشته ګورې چرته کې ځي یو لوی هندو دی د لرګو په ټوپ قلا روده دی د غم آثار په مخ نشته ګورې چرته کې ځي یو لوی هندو دی د لرګو په ټوپ قلا روده دی دیو که خوب وویني تنها نو دیو به څه وویني دیو که خوب وویني تنها نو دیو به څه وویني څوک په درشله د دربار څوک د مزار روده دی له درده مرمه خو ویهېږي نه سرکار روده دی بېغمه پروت دی هېڅ یې نشته په چا کار روده دی ستاسو د ټولو ملګرو نه ډېره زیاته مننه ستاسو هم ډېره مننه ډېر د خوند کلامونه تاسو ته وړاندې کړل دا بشیر سباون صاحب نو هیله لرم چې ستاسو ډېر زیات خوښ شوي نو اوس د دې وخت سره ماله اشفاخان له او زموږ نور ټیم د راکې اجازت په لوی الله مسپارم د الله په امان